بسم الله الرحمن الرحیم. ډاکټر یاسین یم، یو ځل بیا ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم او غواړم چې د کلینیکي نیورولوژي د نیوراناټومي د لومړي یونټ دریمه برخه تشریح کړم. زموږ د نن ورځې درس په یو کیس باندې پیل کیږي چې دا کیس د یو 50 کلن سړي چې د ښي لاس څخه استفاده کوي دی، او دا سړی ستاسې کلینیک ته د غاړې د درد او همدارنګه د نیورولوژیکل ډیفیسټ د ناببره پیل کېدو څخه حکایه کوي. تاسو په خپل کلینیک کې نوموړي ناروغ ته یو لړ فزیکي معاینات اجرا کوئ او په دې فزیکي معایناتو کې تاسو یو څو ټکي په ناروغ کې ګورئ چې په دې ټکو کې یو خو دا دی چې ناروغ خبرې نشي کولی، دوهم دا د ناروغ د مخ په ښي طرف کې همدارنګه په ښي لاس او په ښي پښه کې نمنس او ویکنس لیدل کېږي، او علاوه د دې څخه مریض تاسو ته حکایه کوي چې د نیمې نړۍ راسته طرف نشي لیدلی او همدارنګه دواړې سترګې چپه طرف ته کږې شوي وي. اوس راځو د ناروغ هغه ستونزې یو په بل پسې واضح کوو. لومړی دا چې ناروغ د خبرو وړتیا د لاسه ورکړې وه او دا ستونزه په طبي اصطلاح باندې د افاژیا په نوم باندې یادېږي. افاژیا بیا په دوه ډوله دی، یو په دې چې اول لومړی ډول یې دا دی چې ناروغ خبرې نشي کولی، یعنی هیڅ یوه کلمه نشي اجرا کولی. دوهم ډول یې دا دی چې ناروغ خبرې کوي مګر خبرې بې ربطه وي او بې مفهومه وي، او د دې دواړو افاژیا پاتالوجیانې چې دی بیا په مختلفو سنټرو پورې اړوند دي، یعنی د هر سنټر پاتالوجي بیا بیل ډول افاژیا رامنځته کوي. د مخکې تر دې چې نورې خبرې په افاژیا باندې وکړو باید د ناروغ هغه ډامیننټ هیمسفیر واضح کړو. هغه خلک چې ښي لاس یې د هغو هیمسفیر هغه ډامیننټ هیمسفیر یې 90 سلنه په کیڼ طرف کې او 4 سلنه یې په ښي طرف کې، او خلک چې د کیڼ لاس یې د هغو ډامیننټ هیمسفیر یا د خبرو کولو مرکزونه یې 23 سلنه یې په کیڼ طرف کې او 28 سلنه یې په راسته طرف کې، او هغه خلک چې امبي ډیکسټرس یعنی طرف یې معلوم نه وي 15 سلنه یې مرکزونه په کیڼ طرف کې او 15 سلنه یې په ښي طرف کې موقعیت لري. اوس د افاژیا نیوراناټومي ته راځو. لکه مخکې چې ما ذکر کړل افاژیا په څو ډولو باندې ویشل کېږي، چې لومړی ډول یې د بروکا ایریا ستونزه ده. بروکا ایریا خپله دا د خبرو کولو هغه سنټر دی چې خلکو ته د خبرو کولو وړتیا ور په برخه کوي. دا ناحیه د دماغ په فرنټل لوب په کښتنۍ برخه کې موقعیت لري، او دویمه ناحیه چې ده هغه د ورنیک ایریا په نامه باندې یادېږي. ورنیک ایریا زموږ د دماغ د ټمپورل لوب بیا په ټمپورل لوب پورتني قسمت کې موقعیت لري، او د ورنیک ایریا وظیفه چې ده هغه د خبرو کمپریهنشن یا په خبرو باندې پوهېدل، د خبرو څخه افهام و تفهیم اخیستل د دې دنده ده، او د بروکا ایریا دنده چې ده هغه یوازنۍ د خبرو جوړولو یا د جملو جوړولو دنده د دې په غاړه ده. دا دواړه سنټرونه بیا د یو بل سره د ځینو الیافو په ترو باندې تماس لري، چې دا الیاف ته موږ بیا اریکواټ فسیکولس وایو، او د دې ناحیې پاتالوجیانې هم یو ډول افاژیا رامنځته کوي چې هغه ته نن کمیونیکیټینګ افاژیا وایو. په دې تصویر کې تاسو وینئ چې دا د برین یا د دماغ ام آر آی دی، او څنګه پوهېږو چې دا ام آر آی دی. مخکې ما د سټي سکین په باره کې تاسو ته توضیح تشریحات درکړه چې سټي سکین زموږ د سکل هډوکي ډېر په سپین رنګ باندې ښیي مګر ام آر آی نه ښیي. دغه رنګه د راډیوګرافي اورینټیشن لکه مخکې چې ما تاسو ته وویل دا زموږ د طرف په معکوس ډول دی، یعنی د راډیوګرافي چپه طرف زموږ راسته طرف سره سمون خوري او ښي طرف یې زموږ د کیڼ طرف سره سمون خوري. په دې ام آر آی کې تاسو وینئ چې دوې دایرې ښودل شوي دي،
اوله دایره چې ده دا د بروکا ایریا درشي او دوهمه دایره چې ده دا ورنیک ایریا په ګوته کوي. همدارنګه لکه مخکې چې موږ وویل دا ایریې بیا د دماغ په هغه ډامیننټ هیمسفیر پورې مربوط دي. هغه خلک چې دوی د ښي لاس څخه استفاده کوي د دوی د خبرو مرکزونه دواړه ورنیک ایریا او بروکا ایریا د دماغ په کیڼ طرف کې موقعیت لري او هغه خلک چې دوی د کیڼ طرف څخه یعنی د کیڼ لاس او د کیڼ پښې څخه استفاده کوي د دې بروکا ایریا بیا په چپه طرف کې 90% موقعیت لري او په راسته طرف کې 28% موقعیت لري. بروکا ایریا لکه مخکې چې هم وویل سو د دې دندې د خبرو جوړولو یا د خبرو کولو دندې دي او د ورنیک ایریا بیا په خبرو باندې د پوهېدلو او د خبرو څخه د مفهوم اخیستلو وظیفه ده. اوس د ناروغ دومې ستونزې ته راځو چې هغه د ویکنس څخه دی او دا ویکنس د ناروغ د مخ په ښي طرف کې همدارنګه په ښي لاس او په پښه کې موجود و. ویکنس د یو سلسله ستونزو له کبله رامنځته کېږي چې دا ستونزې کیدای شي د انجرۍ څخه وي. دغه رنګه کیدای شي نور پتالوژیانې هم په دماغ یا په سپاینل کارډ او په نورو اعضاو کې موجود دي او په ناروغ کې د عضلاتو د کمزورتیا او ضعفیت د رامنځته کېدو سبب وګرځي. خو ویکنس په خاص ډول کیدای شي د یو سلسله انجریو له کبله چې هغه کیدای شي په دماغ کې د دماغ د انجریانو له کبله رامنځته شي. همدارنګه د سپاینل کارډ د ستونزو پتالوژیانو او انجریز له کبله رامنځته شي. پریفرل نروز او همدارنګه د پریفرل نروز سیل باډیز د ستونزو له کبله هم ویکنس یا د عضلاتو کمزورتیا رامنځته کېدلی شي. علاوه د دې څخه نیورو مسکولر جنکشن پتالوژیانې او همدارنګه د عضلاتو ترزیزات او د عضلاتو پتالوژیانې او ستونزې هم کېدای شي د ویکنس سبب شي. که چیرې د ناروغ دوه لومړني ستونزو ته پام وکړو، په لومړني ستونزې کې مریض د خبرو کولو توانایي نه درلوده، نو مشکل یې په بروکا ایریا کې و، ځکه چې ناروغ په عین وخت کې په خبرو باندې پوهېدی او د خبر څخه یې فهم او تفهیم اخیستی او دا د دې ښودنه کوي چې د ناروغ په ورنیک ایریا کې کومه ستونزه نه ده موجوده. او دوهمه ستونزه چې د ویکنس څخه دی په راسته طرف د مخ کې همدارنګه په ښي لاس او ښي پښه کې، نو دا یو ایکسټنسیو ډیفیکټ دی او د دې څخه موږ دا اخذ کولی شو چې دا مشکل په برین کې موجود دی، ځکه چې د برین ستونزه دونه غټ مشکل رامنځته کولی شي. کیدای شي ناروغ سټروک ولري او د ناروغ د پری سنټرل جایرس ایریا یعنی هغه برخه چې په هغه کې موټر نیورونونه موقعیت لري هغه یې ټول موفق کړي، یا هغه کریټیکل ایریا چې ما مخکې ذکر کړه چې هغه عبارت د انټرنل کپسول څخه دی، کیدای شي هلته یو ډیفیکټ موجود وي. د نیورو اناټومي په اوورویو کې چې موږ ویلو چې یو هدف دا دی چې موږ اپر او لوور موټر نیورون یو د بل څخه بیل کړو او دا دوه نیورونونه وپېژنو. اوس دا دی هغه وخت را رسېدلی دی چې اپر موټر نیورون او لوور موټر نیورون یو د بل څخه بیل کړو او ویې پېژنو. لومړی اپر موټر نیورون واضح کار موټر نیورون چې دی دا یو نیورون دی چې د دې سیل باډي زموږ د دماغ د پری سنټرل جایرس کې موقعیت لري او د دې اکسونونه چې دی په سپاینل کارډ باندې ختمیږي، یعنی د دې سیل باډي د کله چې د پری سنټرل ایریا څخه دی شروع شي د دې اکسون بیا راځي د دماغ څخه تیریږي میډ برین ته راځي، د میډ برین څخه بیا وروسته پونز او د پونز څخه بیا وروسته میډولا ابلانګاټا ته راځي. په میډولا ابلانګاټا کې دی تقریبا 90% مقابل طرف ته کراس کوي یا تیریږي او دغه ځای څخه وروسته بیا دی سپاینل کارډ ته راځي او په سپاینل کارډ کې د انټیریور هارن یا په قدامي ښکر باندې ختمیږي، چې دغه نیورون چې سیل باډي یې په پری سنټرل جایرس کې موقعیت درلودی او اکسون یې د سپاینل کارډ په انټیریور هارن باندې
ختم شوی و دې ته موږ اپر موټر نیورون وایو. لوور موټر نیورون د دوهم نیورون څخه عبارت دی چې د دې سیل باډي بیا په د سپاینل کارډ په انټیریر هارن کې موقعیت لري او د دې اګزونونه بیا د عضلاتو باندې د عضلاتو سره تماس پیدا کوي، یعنی نیوروماسکولر جنکشن باندې ختمیږي. دا نیورونونه عموما دوهمنی نیورون دی چې د دې دندې د عضلاتو تعصیب دی، یعنی اپر موټر نیورون او لوور موټر نیورون دا دوه نیورونونه دي چې لومړی نیورون دا په دماغ او سپاینل کارډ کې موقعیت لري او دوهمنی نیورون چې دی هغه بیا په محیط کې موقعیت لري چې هغه ته موږ لوور موټر نیورون وایو. د دواړو لارو یعنی اپر موټر نیورون او لوور موټر نیورون پاتولوژي او ستونزې بیا سره بیل دي. هغه آفتونه او هغه ستونزې چې لوور موټر نیورون پخته کوي هغه ځان ته نښانې لري او هغه ستونزې چې بیا اپر موټر نیورون اخته کوي هغه بیا ځان ته نښانې لري. مثلا هغه خلک چې لوور موټر نیورون په ډیزیز باندې اخته وي، په هغو کې عضلات اټرافي کړي، د عضلاتو اټوني لیدل کېږي، د عضلاتو فاسیکولیشن لیدل کېږي، دغه رنګه د عضلاتو فلاسید پارالیسیس لیدل کېږي چې ښه مثال یې پولیومایلایټس دی. او د اپر موټر نیورون ډیزیز ښه مثال سټروک دی چې په ناروغانو کې سپاسټیک پارالیسیس لیدل کېږي، ویکنس لیدل کېږي، ریجیډیټي لیدل کېږي. دغه رنګ ناروغان هایپر ریفلکسیا لري او په همدې ډول ناروغان اټرافي لري، مګر د دې ناروغانو اټرافي چې ده هغه د عضلاتو یا د اورګانز د ډیسیوز له کبله رامنځته کېږي. په دې کارټون کې تاسې د دماغ یو شکل وینئ چې په هغه کې پری سنټرل جایرس او پوسټ سنټرل جایرس ښودل شوی دی. د دماغ په دماغ کې یو تعداد سرکسونه یا ناوې موقعیت لري چې دا ژورې برخې دي په دماغ کې، او د دوو ناوو یا دوو سرکسو په مابینځ کې بیا یو سلسله راوتلې غونډۍ یا جایرسونه وجود لري چې په دې جایرسو کې پری سنټرل جایرس او پوسټ سنټرل جایرس ډېر د اهمیت وړ دي. په دماغ کې هغه منځنی سلکس چې هغه ته موږ سنټرل سلکس وایو، د هغه په مخکني قسمت کې جایرس ته پری سنټرل جایرس وایو چې په دې جایرس کې زموږ د حرکي یعنی موټر نیورونونو ټول مراکز موقعیت لري په دې برخه. او د سنټرل سلکس په شاتني قسمت کې بل جایرس موقعیت لري چې دې ته پوسټ سنټرل جایرس ویل کېږي، او دا جایرس په دې کې د سنټرو ټول مراکز وجود لري. زموږ د غړیو یا زموږ د بدن د حسي حواس چې راځي په دې ایریا باندې دی هغه ریلی کوي، یعنی په دې برخه باندې تمامیږي. دا سنټرونه لکه مخکې چې ما درته وویل د پوسټ سنټرل جایرس دا د سنسیشن سنټرونه یا مراکز په بر کې نیسي، او پری سنټرل جایرس چې دی هغه بیا د حرکي یعنی موټر سنټرونه یا مراکز خپل ځای کې یو خوا ته ځای ورکوي. دې شکل کې تاسې دغه وینئ هومونکولس. هومونکولس چې دی دا یو مصنوعي سړی دی چې پر دماغ باندې چپه پروت دی، یعنی د دې پښې چې دی لوړ موقعیت لري او سر او ژبه او د خولې خوا چې ده هغه کښته موقعیت لري، یعنی دی پر دماغ باندې سرچپه موقعیت لري. دا د دې معنا ورکوي چې زموږ د پری سنټرل جایرس او پوسټ سنټرل جایرس نیوکلیسونه چې دي هغه په معکوس ډول باندې په دې جایرسو باندې دوی ځای نیولی دي. مثلا یعنی هغه مرکزونه چې زموږ د بدن د کښتنۍ برخې یا د پښو حرکي او حسي وظایف یا دندې پر غاړه لري، هغه د دماغ په ډېر
لوړترینه نقطه کې موقعیت لري یا په بل اصطلاح باندې د دماغ غونځې طرف ته موقعیت لري، او هغه سنټرونه یا مرکزونه چې زموږ د مخ د ژبې همدارنګه د خولې حسي او حرکي دندې په غاړه لري، هغه بیا د دماغ په کښته ترین نقطه کې یعنی په انفیریور پارټس او لاترال یا په وحشي طرف کې موقعیت لري. که چیرې دا بل شی ماته موږ ځیر څه دلته به یو دوه تصویره ولیدل سي، دا د هغه سړي دی چې زموږ پر دماغ باندې چپه پروت دی او د دې سړي نوم هومونکولس دی. که چیرې تاسې ډېر ښه ورته ځیر سئ د دغه سړي د بدن ځینې غړي نسبت نورو غړیو ته سایز زیات دی یا غټ معلومیږي، او دا د دې معنا ورکوي چې هغه برخې چې هغه زیات حسیت او همدارنګه زیات حرکت ته ضرورت لري د هغو سایز په دماغ کې زیات دی، یعنې د دوی سنټرونه په دماغ کې نسبت نورو برخو ته زیات ځای نیول دی. مثلا که د لاس مثال ورکو، د لاس دپاره هغه مرکزونه چې د دې حسیت او حرکي دندې په غاړه لري د دوی سایز ډېر غټ دی نسبت هغه مرکزو ته چې دوی د اوږو حرکت او حسیت وظایف سرته رسوي. دغرانګه د شونډانو او د خولې سنټرونه هم پر دماغ باندې زیات ځای نیولی دی، یعنی زیات برخه یې احاطه کړې ده نسبت هغه نورو برخو ته یا د اوږو یا د پښو سنټرونو ته. او دغرانګه په دې هومونکولس کې به تاسو ووینئ چې د یو هومونکولس غوږ لري او د بل هومونکولس غوږ نسته. نو دا یو سوال دی ستاسو دپاره، کیدای شي تاسې موږ ته په کامنټ کې د دې سوال جواب راکړئ او بیا موږ به په آینده درس کې پر دې باندې بحث وکړو.